حکومت دے ولیا تنخواہ پر پارٹی ور گئی کدا بہ حکومت ور گئی جو حکومت تنخواہ ور گئی حکومت تے چا پے سوچ لی جی حکومت سٹاف پے سوچ لی پتی بنیادی خبر میں جان کوئی حکومت سٹاف پے سوچ لی آتا سو چکم کب ڈیزل اچھوے کب پیٹرول اچھوے چی سشی پا بازار کیا خلے پانی کے ٹیکس دے دا تا سو ٹیکس وار کروے دا پولیس تن خاص تا سو پیسو لانی دا ڈاکٹر تن خاص تا سو پیسو لانی دا ٹول نظام ستا سو پیسو مائے روان دے زان با کمزوری بے کل نگڑے دا دا خودے پاک دیل بھی شکر دے چہر عمران خان 21 کالا محنت 21 یویش کالا محنت اوغد قوم را بیدار کو خصوصا دا زوانان دا خلق را بیدار کو چه دا خپل حق تا پوسو کے او آغ زوانان اس را پاسی دلی دی اوغی دا خپل حق تا پوسو کے ولی بدا یوی پاتے خلق بردی کی گی ولی بسر دا خانو دا نواب کار کی گی ولی بسر دا مالدار کار کی گی عمران خان دا جذبہ دا شوق دے خلق کی رابع دا انشاءاللہ تعالی یقین ساتھ ہے چھ پکم تری کمائے دا نظام زداویم چھ 100% زمینگا دا صوبائی حکومتم کافی ہے دا پورے کارو میں ٹک چھو دا پولیس نظام خشو کرپشن چھ پکم لیول مان دے او ختم نہ دلا لا اسم خرد خرد غلاو ڈاکوان پاتی دی انشاءاللہ تعالی چھ عمران خان وزیر اعظم شی نو دا دیم اگر مچانو نبر لچر مخکے جوڑو انشاءاللہ تعالی او آغا خبر را اگر یو دیتی رو دیو کارٹون میں کتا از مرے پروتو دا دی پاناما دا فیصلے نپس یو از مرے پروتو نو آغا یو معشوم بچی ہے از مرے توئی توی بابا وی غم مکو وی خیر دے بیا بجا دے تو تختو نو آغا و تو اگر مشرف ہو آغا پری خود جدے تا کوئی دا عمران خان دے وی دی بم جیل تلی گی اوی پا جیل کی بوم رات ہو چی شابے دا قوم آغا پیسے رو گا سلا نو انشاءاللہ تعالی پری خود دل نشتا او کچرے دا تا بالکل دا تا ایمانن خبر کو چکر چاری پا دے ملک حقیقی ایمانو کی انصاف را دے او دا دے ملک نا کرب جن ختم شا نوچے سنگ دا ملیشیا او انڈونیشیا او دا کوریا پا برا ماندی دلی دی دا سی با انشاءاللہ تعالی دا پاکستان پا برا ماندی انشاءاللہ او صرف استاس او زمونگا جی مواری سرا چھ سم خلق پیس عملے دلی دلی غل نا ڈاکو نا ظالم نا دا چرس و دا پوڈرو سمگلران نا سم خلق بے سملے دلی گو تا سو بیا گو رہے انشاءاللہ تعالی چراغی نتیجہ وام سامنے خوک غل و ڈاکو دی گوے سملے تا او بیا وائی چرا کار غلط چھو تو دا غلط کار غلط نتیجہی کار بنتی کی گی امدہ سے با ظلم روانی امدہ سے با غلاغان روانی امدہ سے با افراتفری بیا دا ملک نتی کی گی او که سم خلق به سم دیتا ہوئی گل انشاءاللہ تعالی چراغی نتیجہ بس سمئی تو زمان دا زوانان کو دی دی تیری کے انصاف سا خوزا ہر زیتا چو زم پدی مہدی جات خوش آلی گا چمخ تیر الیکشن کی زمون گا کل جلسی بکی دی یا با سمی پروگرامون گا پادی کی بزیر تر زوانان مشران بابا کی دیر کم زکا آگا وقتی دا مشران و داخل و چیر دا خدا احبت شسا اسے پندوس والا و بیٹ بال والا راگلی دی بسی اسے مند تل جوڑی کڑی دی دی بسو حکومت چلی ہو دی بسی خوشو کرتا دا خدا پار چپا کم تری کم ہے دا حکومت روان دے لگ لگ ہونتا ہے اسے لوگ پیزے کالا شاہ تا سو چکے لگ ہونتا ہے زانتا وقت آیا دا چې د نن نه څلور پنځه کاله مخکې شپږ کاله مخکې کومه بدامني وه کومه دهشتګردي وه کومې شوکې وې ډاکې وې دروازې به خلک بازار ته نشو تللی د دماکو د لاسه کاروباریان ټول کاروباریان چا به دوه پیسې ګټلې هغه ته به سوال جوابونه کېدل چې دونه رولېږه او دونه رولېږه اغواګانې یو ډاکټر داسې نه و چې اچانو تختولې بلکې په مردان کې خو داسې ډاکټران وو چې دوه دوه او درې درې پیرې تختولې او پیسې به تیرې شوې څه شو هغه غلا څه شو هغه ډاکوان څه شو هغه بدماشان صرف او صرف وجه سدا چې زه مجاهد خان زمونږ حکومت مونږ د غلو او د ډاکوانو په شامه دنیو ولاړ مونږ د غریب سړي او د شریف سړي شاته ولاړ یو سره ما
ځکه زه د خلاو د غلو د ډاکو مرګرتیا شروع کړم بیا د امر ان شاء الله دا چې په کومه طریقه ما روان دي اوس هم دا ډېره مسلې شته دا نه چې څه ورس اوس هم لا کمزورې شته کوتاهې شته مسلې شته خو کم از کم ډایرکشن ټیک دی نیت ټیک دی چې ته په خور ته ځم او ناس دې خو د صاحبې غړي ته په ګاډي کې صاحبې ته دغه مونږ نه شرسي که په خور ته ځم نو په خور په ګاډي کې نو کدا مې ټیکو نو بیا به چې الله تعالی چې سم خلکو سره مرګ دی کو دا غلط خبره ده یو نیم سړی وایي یره مې ځو فلاوی سره مرګ دی کو مې ځو ظالم نه ظالم سره مرګ دی کو ظلم دی غل سره مرګ دی کو خلا دا دا کو سره مرګرتیا کول دا کلا که دا چا دا خېل چې دغه نیم شړی او غ سره مرګرتیا کې خپل برابر دا نه سیوا په کې نه ولوي د پدې باندې خپل مالک او خپل ضرورت کلیر کو ان شاء الله تعالی دا د بیا اخري خبره دا خبر را کوم چې پدې باندې بالکل لیکل شي چې دا نور دنیا ټکی دي شي دا پاکستان باندې دا هغه خلکو څخه ډېر نه دي دا هغه خلکو په یو پلان کې کوم از غوډي دا هغه سلو لاس دي عمدا شان دې په شان انسانان دي کوم اس کوم نظام دي چې نظام دې کو ورپسې دا کوم په خپل کې دي ان شاء الله تعالی تاسو چې کومه دا لګي لګي مسلې دي د تاسو ممبران صاحبانو سره پکې ده ان شاء الله تعالی چې څه کوو د جنازګار دا سکول دې دغه دې هغه وګورو چې څه څه دوست په شروع کوو هغه دوست شروع شو او کوم کرا روان بجټ ته پاتې کیږي ان شاء الله تعالی هغه تر روان بجټ کې وګورو ډېر ډېر مننه.